افغانستان په تیر لسیزه کې په پرله پسې ډول د فساد په ککړو هیوادونو کې شمیرل کیږي. په 2014 کال کې افغانستان دریم فاسد هیواد ګڼل شوی و. په 2014 کې افغانستان دوهم فاسد هیواد پیژندل شوی و. په افغانستان کې د فساد لوی لامل څه دی او څنګه باید ورسره مبارزه وشي؟ د دې پوښتنې ځوابونه به د افغانستان د ولسي جرګې غړي عبدالرحیم ایوبی نه واخلو چې د افغانستان د متحد ملت ګوند مشر هم دی او دلته واشنگتن کې راغلی. بیا هم سلامونه واشنگتن ته، ښه راغلاست. شکر، سلامت. ستاسو نه مننه چې موږ ته موقعه راکړه چې نن ډېر مهمه موضوع باندې خوشبختانه چې ستاسو په میز کې. ډېره مننه. د شفافیت نړیوال سازمان لکه څنګه چې تاسو واورېد راپور خپور کړی دی چې افغانستان یو ځل بیا د لست په سر کې د په فسادو ککړو هیوادونو د لست په سر کې پس له سومالیا او شمالي کوریا نه راغلی دی. ستاسو په نظر د دومره یو غټ فساد کچه لامل په افغانستان کې څه شی دی؟ زما په نظر باندې در ټولو مهم په افغانستان کې دا دی چې د افغانستان اساسي قانون ته احترام نه کیږي او د نظام د بقا په نامه باندې همیشه قانون د افغانستان تر پښو لاندې کیږي او قانون د افغانستان تر پښو هغه څوک لاندې کیږي چې مسؤلیت ته تطبیق د قانون اساسي لري. متاسفانه په افغانستان کې یو فرهنګ دا ګرځېدلی دی کله چې یو زورور ته چې هغه مسؤلیت لري چې باید په ټولنه کې او په افغانستان کې د افغانستان قوانین تطبیق کړي، هغه د قوانینو چې کله خلاف ورزي کوي، کله چې د هغه دپاره څوک هلې ځلې کوي چې هغه باید د قانون منګولو ته وسپارل شي، بحث داره مطرح کیږي چې افغانستان په داسې حالات کې نه دی چې باید قانون پر ټولو باندې تطبیق شي او بالاخر ګواښ و نظام ته ګڼي. یعنی کله چې زورور د نظام دپاره ګواښ شي نو زما په شخصي نظر باندې قانون د قانون ځای جرم نیسي او جرم قانون ګرځي. په افغانستان کې متاسفانه جرم چې دی هغه قانون ګرځي. حل لارو ته به راشو. په افغانستان کې د اداري فساد د لمنځه وړلو خنډونه څه شدي؟ څنګه باید لمنځه ویوړل شي؟ دغه خنډونه باید څنګه لمنځه ویوړل شي او ولې ګامونه تر اوسه نه دي پورته شوي؟ زه فکر کوم چې بله هیڅ لاره د حل نه لري تر څو چې قانون پر ټولو وګړو د افغانستان څوک چې د تطبیق مسؤلیت لري او څوک چې د قانون د لاندې ژوند کوي ټول قانون ته احترام ونه کړي او حکومت د افغانستان پر قانون د تطبیق دپاره مسؤلیت ونه مني او دا مسؤلیت صادقانه ونه مني در هغو پورې بله د حل لاره نه لري. په تېرو 15 کلونو کې چې د حکومتونه راغلي دي هر یو یې دا ادعا کوي چې لومړیتوب یې د فساد له منځه وړل دي. اوسنی حکومت څه ګامونه راخیستي دي او نتیجه یې څه شی ده چې فساد له منځه یوسي؟ نتیجه هم داسې ده چې تاسو اوس ورته ګورئ چې دا د نړیوالې شبکې هیڅ ګام نه دی اخیستي، فقط د مطبوعاتو د میډیا یا د مرستو د اخیستلو دپاره رئیس جمهور د افغانستان دا کوشش کوي چې نړیوالو ته فریب ورکړي، د افغانستان خلکو ته فریب ورکړي او د منبع واحد په نامه باندې قراردادونه چې په افغانستان کې د کول غوښته چې د دې لارې شفافیت رامنځته کړي. در حال دا چې هغه خپل د سر کم کسان چې دي د سخره شروع در پای پر ټوله په فساد کې شکیل دي او معاملې کوي د پردې تر شا اما د ممبئی واحد په نامه په ارګ سره ټول دي. په خو مطبوعات خبرېدله اوس مطبوعات نه خبرې شم دومره فرق د پارلمان په غړو باندې هم تور لګول کیږي چې په فساد کې ککړ دي، اته د وزیرانو په تایید کې یا پرادولو کې پیسې اخلي او د هر وکیل قیمت معلومی چې څومره پیسې اخلي. ستاسو په نظر دا اړتیا ده؟ بالکل په دې کې چک شو باندې ست خپل په دې متعلق باندې ما ول چاتش به ته نه پر وکیلان متاسفانه د تیر 15 کال را په دې خو یو باند د مافیا ګرځیدل دي، استیزا استجواب راي مزبور کوانګ راي اخسنګ وزیران ته دي دوانګ کې پیسې اخلي او بلکې یو شمیر وزیران هم په خوانی حکومت کې هم په اوس حکومت کې خپل گروپونه لري، هغه د وکیلان سره خپل تماسونه نیسي، هغه ته پیسې ورکوي، هغه ته امکانات برابروي. پښتنم لرم تاسو را تاک دلته په امریکا کې تاسو د یو حزب مشري راغلی یاست د کارونو لپاره په د ولسی جرګې د غړي پای تاسو ښه کار کولای شي کده یو ګوند مشر په توګه خدمت کولای شي؟ زه فکر کوم ما د پاره د ولسی جرګې باست یا ډېر مهم دي چې ماته ازادي راکړې ده چې زه کولای شم چې ډېر په آزاد توګه وکولای شم چې اساسي قانون کوم حق راکړې دي هغه د افغانستان د خلکو لپاره د غسه خشې استفاده وکم او د افغانستان د متحد ملت ګوند رغم نن تقریبا د تیرې وی هفتې را پدې خو د امریکا د یو شمېر چارواکو سره شریک کړي دي چې تاسو په افغانستان کې
د افغانستان د خلکو باندې حساب وکړي. ستاسو ملت چې قرباني ورکړي دا اوس موږ ملت چې قرباني ورکړي دا نه باید د یو شمیر اشخاص قرباني شي. متاسفانه یو شمیر سیاسيون د امریکا په افغانستان کې د افغانستان د ملت پر ځای باندې یو شمیر اشخاص ته توجه کوي او هغه اشخاص افغانستان او امریکا دواړه د چیلنج سره ډیر زیاته مننه.